Oriono TB Complex. اسمی من باز محمد است، از قرای دینه و لسالی چاربله ولایت بلخ. نام مریضم که است باجی میشه، نامش نور محمد است. این که از تکلیفش خیلی تکلیف زیاد داشت، اقلا خیلی دکترها رفتن، دمازا رفتن، جلال آباد رفتن، اکثرشان گفتن که این درد بد است، جواب داده اینا را. در جلال آباد هم رفتن، اسکنی کردن فیل چیزایش گفتن جواب داده این را چیز نکنی، دکتر نکنی. بعد از او دکتر صاحبای مزار گفتن که یک دفعه کابل برم. ما را دیگه شفاخانه آدرس داد. دیگه شفاخانه که رفتیم شفاخانه جمهوری دولتی بودن. از اونجی یکی به ما سبب شد به کمک خداوند، گفتن شما یک دفعه به شفاخانه آریانا برین. اونجا دکترها دارن، چیزای اساس دارن، مکمل دارن، کلی چیزش یعنی موجود است دیگه. یک دفعه خداوند سبب شد که ما از اونجی حرکت کردیم اومدیم به کمک پروردگار. اومدیم روز پنجشنبه بود. اول پیش دکتر صاحب متین جلازه رفتیم، اونا معاینه کردن، دیدن، اونا باز ما رو پیش دکتر صاحب جانداد روان کردن. اونا پیش اونا که رفتیم، اونا رو هم کلی دوسیه رو بررسی کرد، دیدن، باز اونا ما رو با پیش دکتر صاحب موسا روان کردن. پیش دکتر صاحب موسا اومدیم که کلی شدید اوار کردن، دیدن، از ما کلشان پرسان کردن، جستجوی کردن، گفتن اینمی قسم هست که عملیات میشه. خیلی درد خراب است، بد است. اگر ما این را عملیات میکنیم، اگر داخل چیز خراب نشده باشه ما این را عملیات میکنیم، اگر خراب شده باشه ما این را عملیات نمیکنیم. باز از اینا چیز کردیم، گفتگو کردیم. روزی پنجشنبه بود، گفت اگر شما این عملیات نکنین این درد خیلی خراب است، یک روز اگر یا 10 روز پس 20 روز پس اگر میتونه که یک قلعه بخوره یا خورده نمیتونه. باز ما چیز کردیم، رفتیم چیز خدا اومده کردیم روزی پنجشنبه، چیزهای دیگه از خلاص کردیم، گفتن روزی شنبه بیاین. روزی شنبه اومدیم که دکتر صاحب دیدیم بگه شنبه بود که بردن مریض ما را در بستر، بستر بردن به کمک خداوند. ساعت 6 بجه بود که مریض بردن به طرف عملیات. ساعت 11 بجه شب بود که از عملیات خلاص شدن. از عملیات خلاص شد، فضل خدا مریضم خیلی خوب بود. این امروز 8 روز است که از عملیات تیر شدم. فضل خداوند، به کمک خداوند، به کوششی دکتر صاحبا دیگه این فعلا مریض ما حالتش خوب هستن. هر چیز میخوره، جوز، موز، آب، شیر، همه چیز میخوره. فعلا فضل خدا گدام چیزی احساس نمیکنم. مریض مدت قبل به یک لوحه دیسفاژیا، ساده تر بگویم که مریض حسرت بلع یا مشکلات در بلع کردن و یا مشکلات در قرد کردن داشتن. اصطلاح عامش مریض میگه وقتی که نان میخورم نان بند میمانم. بندش غذا در میری در سنهای بلند اکثرا به یک بندش میخانیکی دلالت میکنم و یکی از علتهای کلان بندش میخانیکی دانه ها، تومور های داخل مری هستند که اکثرشان تومور ها و یا دانه های سرطانی می باشند. برای مریض ما وقتی که این تاریخچیشون را گرفتیم، معاینات لازمی خون، بعد از او برشان معاینه اندوسکوپی کردیم. معاینه اندوسکوپی امو پایپ هست که یک کامره داره، توسط از امو کامره و ای پایپ داخل مری میشه و دیده میشه که چرا مریض در وقت قرد کردن غذا مشکلات داره. وقتی که برای مریض اندوسکوپی کردیم، دیدیم که یک دانه یا یک تومور کلان در میریشان هست.
و وقتی که ما ات یک دانه را در میری مریض میبینیم، باید از او ما یک توته بگیریم که او را به اصطلاح طبی بایوپسی میگن. از مری مریض بایوپسی گرفته شد، بایوپسی روان شد برای هستوپاتولوژی که او را معاینه کنن که دانه سرطانی اگر هست کدام نوش هست، چون نوعیت سرطان ها در تداوی بعدی برای دکتر سرطان شناس بسیار ضروری می باشند. در عین زمان برای مریض یک معاینه دیگه است که او را سیتی سکن میگن. سیتی سکن از خاطر ما برای مریض می کنیم که بفهمیم که آیا این دانه که است یا این سرطانی که است ریشه دوانده میتاستاز داده یا نه. خوشبختانه نتیجه سیتی سکن بر ما نشان داد که سرطان هست میری ولی به جاهای دور ریشه ندوانده. در این تو یک صورت وقتی که ریشه ندوانده باشه یک مریض یک چانس عملیات داره و عملیات بهترین تداویش هست، مصاحه که بندش داره مکمل برداشته میشه و بر 5 سال خود گفتن که مریض کاملا بدون کدام مشکل می باشم. اگر باز مریض یمی دانه ریشه دوانده باشه، باز مریض را ما مراجعه می کنیم با دکتر سرطان شناس. درملنې لپاره موږ معمولا څلور قسمه پلانونه په نظر کې نیسو. یو دا ده چې یا باید مستقیم جراحي شي، یا اول باید کیموتراپي واخلي بیا جراحي شي، یا کله چې جراحي شي د هغه نه وروسته ګورو چې موږ دته کیموتراپي ورکولی شو که نشو ورکولی. ځینې وخت داسې هم کیږي چې مریض مرض چې دی دا په ابتدایي مراحلو کې او ضرورت پیدا کوي شوا ته، نو په هغې وخت کې هم د شوا یو آپشن یا انتخاب موږ لرو چې هغه معمولا یا جزری شوا ورکول کیږي یا دا چې د کیموتراپي سره یو ځای شوا ورکول کیږي. کله چې مریض کیموتراپي واخلي مریض لیږل کیږي جراحي ته، جراحي کیږي یا داسې هم کیږي چې اول جراحي کیږي بیا د هغه نه وروسته چې مریض موږ ته بیرته مراجعه وکړي په دې وخت کې موږ ورته کیموتراپي ورکوو. د مری سرطان چې ده د نړۍ کې د سرطانونو شپږم پیښیدونکی سرطان ده، خو متاسفانه په افغانستان کې چې ده د پیښیدونکو سرطانونو له جملې څخه دوم سرطان راځي چې زیات پیښیږي. او دغه مریضان چې روغتون ته مراجعه کوي دوی دوه پر درې برخې ناروغان چې دي پرمختللې ناروغۍ لري چې یعنې جزري تداوي ورته صورت نشي نیولی، او یو پر درې ناروغان چې دي دوی له جملې څخه دوی ته کولی شو چې جزري تداوي وکړو. کله لکه څنګه چې ډاکټر صاحب جانداد یادوري وکړله دوی ته سټیجنګ صورت نیسي چې په کومه مرحله کې ده دا سرطانې، د هغې مرحلې په اساس باندې موږ تصمیم نیسو چې کوم ډول عملیات دوی ته انجام کړو. او په عملیات کې د موږ هدف دا ده چې د مریض د ژوند کیفیت ښه سي، یعنې کوم اراض چې دا ناروغ لري هغه اراضو کې کموالی راسي، او دوم دا چې د ژوند دغه کوم سرویول ریټ چې ورته وایي یا د ژوند اوږدوالی دا ښه سي. او موږ چې عملیات کله ورته انجام کوو نو دغه مراحل چې ډاکټر صاحب جانداد تشریح کړه دغه مراحلو ته او د تومور نوعیت ته په کوم قسمت کې موجود ده، آیا نورو اعضاو ته انتشار کړی یا نه ده کړی، تصمیم نشو چې کوم ډول جراحي ورته وکړو. جراحي د مری د سرطانو لپاره چې انجام کیږي څلور نوع عملیاتونه دي چې انجامیږي. یو دا چې توراکو ابډومینل لارې، توراکو ابډومینل په دې معنی چې چپ طرف صدر یا سینه له بطن سره په یو شق باندې خلاصیږي، او دا د هغو سرطانو لپاره انجام کیږي چې د مری په ښکته برخه کې یا د معدې په پورتنۍ برخه کې موجود دي، کوم ځای کې چې مری له معدې سره اتصال کوي. که چیرته په دغه برخه کې موجود وي نو موږ د دې توراکو ابډومینل عملیات له طریقه موږ عملیاتولی شو، او که چیرته د دې قسمت نه
په پورته قسمتو کې یو غول لپاره مونږه کولای شو چې ترانسیټل عملیات وکړو. ترانسیټل عملیات په دې معنی ده چې د بطن پورتنۍ برخه یا د خېټې پورتنۍ برخه کې شک کیږي او بل شک په غاړه کې په چپ طرف کې کیږي او مونږه یې عملیات انجام کوو. او دریم عملیات د دوه فیز یا د دوه مرحله یي عملیات ده چې د لیوي سپما په نوم باندې نومیږي. او دغه عملیات چې ده یو شک د بطن په پورتنۍ برخه کې او بل شک چې ده د ښي طرف سینې یا صدر دا خلاصیږي. او کوم قسمت کې چې تومور ده هغه تومور د قسمت ویستل کیږي او د معدې څخه باقی معدې څخه مری جوړیږي او مری بیرته معده له مری سره انستوموز یا یو ځای کیږي ګنډل کیږي. او بل هغه مریضان چې د مری په متوسط قسمت کې یا د مری په پورتنۍ قسمت کې سرطان ولري د دوی لپاره درې مرحلې یا درې پیز عملیات انجام کیږي چې دغه عملیات چې ده د بطن پورتنۍ برخه خلاصول ورسره صدر خلاصیږي او هم په غاړه یا نیک کې انسیژن اجرا کیږي. مری په ټول امتداد لري کیږي او کومه معده چې پاتې کیږي له معدې څخه تیوب یا مری جوړیږي او بیرته له باقي مانده مری سره ګنډل کیږي. او کله چې دا عملیات وشو مریض په شپخانه کې اوو ورځو څخه تر لسو ورځو پورې بستر پاتې کیږي. او کله چې شفایاب شو له عملیات څخه بیرته بیا انکولوژي یا د سرطانونو کوم ډاکټر چې سرطانونه تداوي کوي هغوی ته معرفي کیږي او تر څو خپله کیموتراپي واخلي. کله چې ناروغ د اسرت بلې یا ډیسفاجیا سره د هضمي سیستم ډاکټر ته مراجعه کوي نو هغه ته انډوسکوپي اجرا کیږي. د انډوسکوپي له امله کتل کیږي چې کتله په کوم ځای کې ده. دغه نه بایپسي اخیستل کیږي. بایپسي چې کله واخیستل شي دا بایپسي هیستوپاتولوژي ته لیږل کیږي. په هیستوپاتولوژي کې موږ ته دوه قسمه راپور راځي، یا اډینو کارسینوما راځي یا سکوامس سل کارسینوما راځي. کله چې دا راپور ورکړل شي د هیستوپاتولوژي لخوا ناروغ ځي د سرطاني ناروغیو متخصص ته. کله چې مریض موږ ته مراجعه وکړي موږ ورته تخصصي ورکپ کوو چې د ورکپ په نتیجه کې موږ ګورو چې د مریض مریضي په کوم حالت کې ده. سیټي سکین ورته کیږي. سیټي سکین معمولا موږ د ستوني نه نیسو تر لاندې حوصلې پورې چې نیک چیسټ ابډومن او پیلویس ورته کوو چې د همده پاساس باندې بیا هغه کلینیکي مرحله بندي کیږي. د کلینیکي مرحله بندۍ په اساس باندې معمولا درې ډوله سرطانونه موږ ته په سیټي سکین کې ښکاره کیږي. یو هغه سرطانونه دي چې هغه ته لوکلایزډ وي، یعنی یوازې مرۍ نیولې شاوخوا او لاندې اوبه پاس نه وي تللي. دوم هغه سرطانونه دي چې هغه ته ناحیوي وي یا ریجنل، په دې معنا ده چې همې مرۍ نیولې او د ده په خوا کې ورسره نیمفنوډونه چې دي دا هم نیولې وي. دریم هغه دي چې د بدن نورو برخو ته سرایت کړی، مثلا لاندې بطن ته راغلي، شش ته تللي یا سږو ته تللي، هډوکو ته سرایت کړی. نو په هغې حالت کې چې د همدغې درې قسمه سرطانونو په اساس باندې د ده تداوي پلان کیږي. که چېرته یو مریض لوکلایزډ وي او یوازې مرۍ نیولې وي، دغه مریض موږ مستقیماً لیږو جراح ته. جراح د هماغې په اساس باندې بیا ورته د جراحي پلان نیول کیږي. ولې که چېرته مریض ناحیوي حالت ولري یا ریجنل، ځینې لمفلوډونه مثبت وي، په دې وخت کې ورته مخکې د جراحي نه موږ ځینې کیموتراپیانې ورکوو چې هغه کیموتراپي د ده باعث کیږي چې هغه سټیجنګ د مریض راکم کړي او ځینې لمفلوډونه چې هغه د منځه ویسي تر څو په جراحي کې د سرطاني کتلې ویستل جراحت آسان وي. دریمه مرحله هغه ده چې ډسټنټ میتاستاز ولري یا نورو برخو ته سرایت کړی وي چې هغه د تداوۍ د حالت نه وتلی. نو په هغې وخت کې یوازې یا کیموتراپي موږ ورکوو مریض ته یا ټارګیټډ تراپي ورکوو چې د ده هدف یوازې کنټرول دی نه معالجه ده. آریانا طبی کمپلکس، شفاخانه مورد اعتماد شما.